Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Dostano, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Khaliq kainat rabbizul jalal zamung ustaso dali dallah wa dalwal pakhpal bargah ki qabul manzuru farmai aur rabbizul jalal khaliq kainat zamung ustaso hamesha da para din khola da din izzat da din barakat padwar jahana ki نصیب فرمائی دوستانو سکرین باندې چې کم تاسو نمبر وینې په دې باندې مونږ سره نیخ پنیغه کالز کولې شي او د دین علاوه تاسو د سکرین باندې چې کم د واتس اپ په نمبر وینې په دې باندې مونږ سره تاسو خپل سوالونه موصول کولې شي دوستانو یو خبر ارس کول غواړم د کالز د میسجونو نوران دی وړاندې دوستانو کچر تاسو ګورئ نو زمونږه ملکی حالات شول سیاستدانان خپل مینس کې سره مشت گریوان دی کچری وګورو نو مونږه د سیلاب د وجنا مختلف تکالیف راځي کرونا د وجنا د ډنګي اوس بيمارۍ د وجنا زلزلو د وجنا دا رنګ مینګایي یو غټه مسله ده نو د بعضی مشایخو د بعضی پاکانو خلکو په اجازه سره ما دا عرض کول غوښتل چې کچری مونږه د یو صورت یاسین ختم وکړو دغه ملکی حالات د پاره مینګای د پاره کرونا وبا د پاره عمدارنګ ډنګي وایرس د پاره بیمارو د پاره او ذاتی تور باندې کچری مونږ وګورو اول ما سره 200 قسم مسله مسائل دي چې پریشان يم زه دارنګ بل هغه سره پریشانی ده مینګای ده قرضونه دي مال حال دشمن دوست وغیرہ ډېری خبرې ترې دوستانو کچری تاسو خوخوي نو یو ختم کو یو هفته لس ورځې به مونږ دا ختم جاری وساتو صرف ډیلی بیس باندې روزانه یو ځل سورت یاسین تاسو وای یو ځل فیکس یو ځل سورت یاسین وای او چې سکرین باندې کوم نمبر تاسو وینئ نو دا تاسو په واتس اپ تلاره لکه څنګه مونږ وسره بلاول شریف را روان دي هغه کې مونږ د درود شریف ختم کوو نو زه وایم چې د بلاول شریف نه وړاندې وړاندې مونږ د سورت یاسین یو ختم وکړو سورت یاسین خپل یو کمالی صورت ته یو برکتی صورت ته یو مشکلات په دې سره حل کیږي نو چونکه مونږ خو نور سن شو کولای خو دغه و بعد پاره ډنګي وایرس ته پاره سیلابونو سره متاثره ډېر خبرې ترې دي خاص کر چې عمومي توګه باندې کم یو فکر دی هغه د مینګای دا او دارنګي سیاسي اختلافات دې وجنه مونږه ملک او معاشي تور باندې هم تکلیفات سره مونږ مخامخ یو نو کچری تاسو خو خوي دوستانو لکه درو شریف تاسو برا لګلو ما به ځان سر نوٹ کولو نو ټول کتون کو ته زه گزارش کوم چې یو ځل سورت یاسین وای او نور کسانو ته مو وای کور کلی کې پروگرام ته څوک نه دی ناسته غوي ته مو وای دارنګ څوک مدرسو ته ځي یا څوک چرته تاسو کې نه پاسه گئی زموږ ټول کتون کو ته گزارش ته چې یو ځل فی کس یو ځل سورت یاسین وای او ما ته چې کوم سکرین باندې تاسو نمبر وینئ پدې باندې تاسو ماته هغه تعداد راسند کوي د کم زینه صورت یاسین ویلې شوې ده سو کسانو ویلې ده سو زلې ویلې شوې ده نو غټول تعداد مونږ راجم کو او نیکسټ ویک کې یا ورپسې نیکسټ ویک کې چې کوم تعداد په زرګونو تعداد باندې ویلې شي نو بیا مونږه اهتمام دی او صدقې مو کو دلته لاس به مو چت کو دعا به مو کو ان شاء الله رزق نو د مونږه او د ملکی او د غټول حالات چې دی الله کریم به برابر کی نو یوخه عمل دی چې د کانو طرف نه پکې یو اشاره شوې ده نو د دې د وجې نه کچره تاسو د صورت یاسین ختم کې شرکت کولې شئ نو ضرور او کچره تاسو اوم وای نو راسین نه کوم څه مسله نشته خو دومره ده چې موږ ته باغ تعداد لګ معلومات وشي چې څومره تعداد کې پکار دی او کم تعداد زمون مقصود دی چې هغه کې بیا تاسو ټول شرکت وشي او بلکې دعا وکيږي چې چا موږ ته راسند کړي صورت یا سننه نو هغه د لپاره به خصوصي دعا کوي نو د دې وجې نه تاسو تعداد سو کسانو ویلې دي سو ځلې ویلې شوې دي او کم ځای کې ویلې شوې دي نو هغه علاقې نوم وغیرہ سره د تعداد او د کس نوم یو کس پکې ذکر کوي نو ان شاء الله عزیز په دې سره به زموږ استاد د ډیرو مسلې
پیچلے مسائل و حل بوشی سب پتہ لگی چ خدے پاک زمونگا دغا ختم قبول و مقبول کی زمونگا دا ختم اللہ کریم تا منظور شی او دیر مسائل و نا مونگا اللہ پاک رہائی نصیب کی دا سے ختمون سے دا سے ندا چی دا یا لازم دے یا فرض دے یا مستحب دے بلکہ باسی زونا پخپل باندے اغا علماء کرام و اولیاء کرام و دا تجربات و لاندی و خبر راغلی وی نو پاکی کی بیاڑے خیر او برکت پروت وی بہرحال ڈیرا مہربانی بس بھی استاسو چدا صورت یاسین او آئے او بیا ختم راولے گئے بیا اختتام کے دعا کو بیا ان شاء اللہ تاسم پخپل و قرون کے صدقے اہتماموں کے منگ بدلتے اہتماموں کو لاس بوچت شی امید دے خدا پاک منگ باندھے آسانی راولی دوستانو منگ سرا میسجون خورا روان دی آغی سرم خبر طریقہ کازم راضی منگ سرا چکم میسجون کے میسج دے چ السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ مسکان خبر کوم د سواد نا او زما مور ډیره زیاته بیمار ده اغه د پاره وظیفه راکه او دعا ورلهم اوکي خدای پاک د صحت کامله عاجله نصیب کی د ستاسو مورکه سره زموږ ټولو مریضانو کتونکو غایبو تاسو داسې کوي چې خپل مورکه ویلې شي نو سوره فاتحه الحمدنا ولدوالین امین پورې دا وظیفه ځان لا بار بار کوي خپل دعایانو باندې وبو باندې سب باندې چفکې دي دمکې دي سکې دي الله پاک د صحت ول ورکی دین علاوه موږ سره وایو چې السلام علیکم مفتی صاحب جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی علی ز محمد اسحاق د سوات نا خبر کوم زما یو خبر ده جی او زما د والد صاحب کار بند دی او بل زما امتحان دی او مال وظیفه را کې چې الله زموږ دا حاجتونه پوره کړي ډیره مهرباني اسحاق صاحب والد صاحب ته وایا چې وظیفه دې کوي یا لطیفو یا باسطو یا لطیفو 313 مرتبہ یا باسطو یا لطیفو انشاءاللہ د قرضونو لار به په دې وظیفه باندې کولاو شو د ستاسو امتحان د پاره وظیفه د هر منځ نه بعد 11 مرتبہ او یا خاص کر د سحر منځ نه بعد 11 مرتبہ د سورۃ یاسین اخیری دو آیاتو نوای انما امره اذا اراد شیئا د آیاتونه مبارک د هر منځ نه بعد 11 مرتبہ وای د سحر منځ نه بعد 11 مرتبہ مون سره په لائن باندې څوک دی السلام علیکم سلام جی څوک کم زینا آواز بند کی جی آواز مو ناراضی خوراک تاسو دوبارہ کالو کئی اور ہر کلز آر اسکول غاڑ مچی کلم کالو کئی یا ٹی وی کمرے نہ بار روزے یا ٹی وی آواز بند ہوئے یا ٹی وی بند ہوئے نو آسان بشی بیا مونږ سره داسې هم وای چې ډیرا د نارینه اولاد د پاره وظیفه راکې کمی زنانا څلور میاشتې لانی پوره شوی د امید د حمل نو هغه د څلور میاشتې پوره کېدو نه وړاندې وړاندې سورته یوسف پیر پورس باندې او د جمعې پورس باندې پابندی باندې بوای دین علاوہ صورت کوثر انا اعطینا کل کوثر دا صورت بوائی روزانہ 101 مرتبہ او سمر چویلے شی او بل چکم عمل دے کھیٹا باندے بلاس کے دے او دا بوائی چی اللہ پاک کما پا کھیٹا کے نارینا اولاد وی او تا معشوم مالا پیدا کے نو تا نارینا معشوم وی نو زم محمد نم پک دم دستا نبی سرا محبت توجینا او د استاد نبی د نوم د برکت توجنه دا دعا بو کې ان شاء الله الله پاک بنارینه اولاد ورکی مونږه دعا به دا وی چې الله کریم د ټولو به اولاد او صالح اولاد د ټولو به نارینه او اولاد او نارینه اولاد نصیب فرمای دوستانو زو یو وړې د می طرف ته چرته مزه مو سره سه واپس بیا راځو سانو بیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ مونږ سره بل پختنه دا کړی و چې سلام مفتی صاحب وعلیکم السلام زمارور یونیورسٹی ته زی د سکالرشپ د پاره ورله وظیفه راکې دا سو کې جی چې
سورت نصر اذا جاء نصر الله والفتح دا سورت په کثرت باندې رورم وای تاسو ور لوای ان شاء الله عزیز خدای پاک به دا غوي دا مسله حل فرمای. مونږ سره په لائن باندې سوک دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سو کم زینا مفتی صاحب انا خبر کوم د سوات نه. انا یا د سوات نه. سوات نه جی انا یا مفتی صاحب زمونږ ډیر غټ مسله لري ډیر غټ مشکلات دي ډیر زیات مونږ تاسو پرسنل نمبر پکار دی چې په سکرین نشو ویلې. ښه جی پروډوسر صاحب سره خبرې وکړي جی. ښه یا تاسو خپل نمبر راکړئ او زمونږ داوالې. ټیک ده ټیک ده جی ټیک شو. ډیره مهرباني. خدای پاک د ټولو مشکلات حلو فرمایي او الله کریم د ستاسو سره زموږ د ټولو کتونکو مشکلات حلو فرمایي. حقیقت دا چې ډیر مسئله مسائل دي ځکه خو معارض وکړو چې دا سورت یاسین ختم وکړو. الله پاک موږ ته آسانی راولي او دا سورت یاسین ختم چې څوک هم کوي څوک هم سورت یاسین وایي نو د سکرین باندې چې کوم واتساپ نمبر وینې او یا زما پرسنل نمبر چا سره وي تاسو ما سره په هغې باندې رابطه ساتلی شي چې زرګونو تعداد کې سورت یاسین وویلی شي نو په هغې باندې بیا لاس اوچت کړو. دا پوښتنه هم کوي چې زه مسکان د پوښتنه کوم چې څوک په روژه کې روژه اخري نو باید څه وکړي. زما ملګری د هغې په روژه کې روژه خوړل ده. ما خو خوراکې مسکان خوراکې پرون دغه سوال جواب درکړی پرونی پروګرام تاسو وګورئ په تفصیل باندې م ستاسو دغه میسج جواب درکړی دی. دین علاوه زمونږ سره وایي چې سلام مفتی صاحب. وعلیکم السلام. زناد یا خبرې کوم په خبر نه او زما ماما دی زما مور ته خپل حق غواړي هغه نه ورکوي. زما نور ترو ترو زامن را پاسېدلی دي هغه هم ورسره ولاړ دي ورته وایي چې ته حق مه ورکوه او مونږ داسې وظیفه وخایا چې د ماما مو حق راکړي. ټیک ده. السلام علیکم. شکر الحمدللہ. سو کم زینا ساحل امی کارلنگ نہ خبر کوم. زاہد امی ساحل راہد ساحل ساحل خجی شکر دے استاس دعا دا جی اللہ روح جوڑو جم دے لرا چرام شکو آگان گرد تکو چی بیا مزی پروگرام بکیبن گورو تا تا دیر دعا کھو. بس خدای پاک دی کبولی کی او سبیل وغاڑی خورکی مانا نہ کھو. مفتی صاحب زما خو خاون مونږ دي دا ته مې یو وخت کې ویلي ساحل دولسو کالو دی یو شپږو کالو کښې ښکاري بیمارو خراب کړی دی. ښه جی ښه. نو زمونږ داسې مسله وه چې زمونږ کور لږ مونږ سره ستړی وو او پلار یې مو پاد شوی دی دوه کاله وشو بل ملک هم نشته. مونږ ځای غشتې وو نو هغې کښې لانجه راغله نو هغه زمونږ واته میاشتې پیسې بندې په هغه ځای او هغه بیا پکښې لکه د غمو نه شو ته پیسې واپس ویلو شو نو اوس ډو سمې نو پرې ما داسې وظیفه راکړې جی چې لکه ځان نه صحیح ځای واخلو چې دا کور پرې ځان نه جوړ کړو. ښه جی. چې لکه ځان نه پکښې بس بیا یې لکه هغه وکړو که نه جی داسې وظیفه راکړې بیخي سمې نه خوري. او مفتی صاحب داسې دی ساحل لپاره ستا د خولې دعاګانې لږ ډېرې به قبلېږي که نه لکه دعا وغواړه ځکه چې زمونږ ډېره اره خبره لکه داسې مشکل ده ځکه چې نارینه نشته ری او نن سبا اره یو کس د ځان دی که نه چې په چا پرېوته په هغه پرېوته. همداسې ده همداسې ده لکه خو ورور به دې نه په کارېږي. مفتي صاحب ما ولیدل هر څه مې ولیدل دا درېیم کال شروع دی کور والا مې وفات شوي دی. ښه جی ښه. نو وروڼه خو ډېر خواږه وي که نه نو ولې مفتی صاحب بس په دې سکرین تا ته نه شم ویلې خو داسې ما نه ستا پرسنل نمبر راکړې زما ډېرې خبرې خدای پاک دی آسان الله پاک د ټول مسله مسائل حل کی او خوراکه هغه سورت یاسین ختم باره کې مو ویل نو سورت یاسین وای او موږ ته بیا په واتس اپ باندې راسن کې دعا کې وتا شریک شي. خجی دین علاوه موږ سره خجی نو نادیه خور وای چې ماما ما حق نه ورکی یعنی خپل خور لا رونه حق نه ورکی. د خوراکه مو تاسو خبره واورید شي بعض خبرې په سکرین باندې نشو ویلو نو خامخا د رونو به داسې داسې ګیلې وي چې هغه سکرین د ویلو نه وي. نو دارنګې لازمه ده چې رونه د خپلو خویندو په حقوقو باندې ناست وي. رونه به دا سوچ کوي چې مونږ به نه مړه کیږو یا به څه تصور به لري یا به وایي چې مونږ بادشاهان کیږو په دې باندې او یا به وایي چې که خویندو لمه حق ورکړو نو کیدای شي چې مونږ د لوږې مړه شو حالانکه داسې نه ده.
الله او الله رسول حق ور کړی درته الله کریم دی آسان کی وظیفه در کوم درلا مون سره په لائن باندې سوک دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سوک کم زینا دا سوات نه خبر کوم. بخت زیبا. فخر زیبا. اه زما په لور باندې چې چل کی دی مخته به چې قسمونه قرانونه خپل درازي اما نفس خپل درازي او چې کوم جوړی ځکه نه قران قسم له خپل درازي ودان خرمه او چې مسکینو په معنی مول ګډ ورته په نمازه نه پیږي قسمونه قرانونه خپل درازي. دا تاسو کو دی دا زما لور د لور مې دا شبنم نه مې په دې سوات کې دا خجی او نه هم امیا شه د مختی سه باغی دته چې خپل وظیفه راکا چې موږ د ستادي پروګرام ته کینو هر وخت کې اورم او ستاسو د دې دوا کان کوم چې خدای ته د اخر خاصه کی ډیره مهرباني خو راکه مننه کو وظیفه در کوم تاسو موږ سره اوسه ټیک دی جی خجی تاسو وظیفه کوي رب انی مغلوب فانتصر رب انی مغلوب فانتصر دا وظیفه کوي درې سو دیار لزلی کم اس کم مخکرو سو درود شریف نور زیات هر څومره ویلې شو غینه علاوه خپل کوشش او وس هم جاری ساتي او دا یو معاشره کې ټرند جوړ شوی دی چې خور سه خور مظلومانی دي او سه رونه ظالمان دي او هغه به بنیاد باندې دا یو ماحول جوړ شوی دی چې رور تصور هم دانه جوړیږي چې خور لا به یې سور کوي او خویندې داسې حال ته رسیدلې دي چې دوه درې په سلو کې دوه درې خویندې حق غواړي او دا اټانوې خویندې به سوده پرتی دي نه غواړي کله ټولو خویندو لږ حقوق او مطالبه کولی چې کوم له الله او رسول ورکړی دی نو کېدی شي دا ماحول دا فضا او دا طریقې کار او دا سیستم چې دا شروع شوی په دې باندې چارچا بخپلو خویندو لا حق ورکول. بہرحال اللہ کریم دی آسان کی من سره سوک دی پلان معنی. السلام علیکم. السلام مفتی صاحب سنگا چل دیں سوک او کم زینا رضوان خبر کوم جی تر بلڈن رضوان صاحب سنگ ہے خیر دی الحمدللہ تاسو خیر خجی دی سے لابنو کی خود تور بلڈن باندی و بنا میرا خاتے لے نا جی نا دی سیف دی شکر الحمدللہ خجی خواہ نور آلتا حالات ٹھیک دی خیر دی امان امان دی جی جی سویل بغاڑ رضوان صاحب بس جی ما تاسو میسج هم کړو واتس اپ باندې خو تاسو زما خیال مخې لاله راغلی جی او دا سه کارو جی زما مور یو صدقه منلې ور چیلی جی انو فلحال هلا کړه نه هو څه وی چې کز دا چیلی په دې دا پیسې سیلاب زدګان دا ور کوم انو د دې بس بار دا څنګه وی صحیح به کنه خجی دا صدقه به کول غواړي. ٹھیک دی جی ډیر مهرباني رضوان صاحب جواب په انتظارو سه زه جواب در کوم در الله دین اله مون سر داسې وای چې سلام مفتی صاحب وعلیکم السلام ز د سواد نه سایمایم او پریګننت یم د روغ نارینه اولاد د پاره مات دعا وکي وظیفه هم راکې ډیر نه جوړم الله کریم د خورکه تاسو د ټوله مرحله سره سمرا خوین دي چې په دې حال باندې حاملې دي الله کریم دی دوی تا ماشومان و تا و صحت تا برکت نازل کی و تکالیف نو دا اللہ کریم و ساتی و پسلور و اندامون و بانده جوڑ روغ صحتیاب اولاد دی اللہ کریم نصیب فرمائی داسو که جی جی تاسو روزانه سورت مریم وای روزانه یو زل سورت مریم او روزانه او وزل سورت تغابن او بوچ او بو بانده چفکوائی سکی انشاءاللہ اللہ پاک بی آسانه کی مون سر پر لائن سوکتی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. سو کم زینا مینا خبر کوم د فاطمه مینا مهناز مهناز جی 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 مفتی صاحب جما خور د نیلو نیم دي او د دې رشتې کیږي او ماتي دي کیږي ماتي دي نو مې دا څه څه دي په مراکز مخفل د ټول دی ور کړی دا او دوه کال شي دا غي دا واده څه پروګرام نه کیږي نماز دا چې د پم راکړې د ډیر او د پکړې د په ساده کې سردا خپل واده کړې زما خو دې رضاته پریشان ده وایي چې زیرو نه راته خلق کوي او لکه کله دې رضاته خپل جی بس پور کې نور مسل مسایل دی الله پاک دې اتکات نصیب کړي او دې تاسو له عمر ژوند درکې مهرباني خورکه ډیره مهرباني ټولو ډیره مهرباني د دعاګانو د پاره عقیدت د پاره وظیفه در کوم تاسو مونږ سره اوسه مونږ سره وکاس هم سلامونه را لګلی چې سلام مفتی صاحب وعلیکم السلام زه وکاس خبرې کوم د پېښور حیات آباد نه او مولانا صاحب زما
پاک آرمی سره ډیر شوق دی خو زما هایټ لږ کم دی، نو مفتی صاحب ما ته داسې وظیفه وښایه چې زما هایټ ورسره خشي خجدې د پاره خو فزیکلی سه خپل اکسرسایز وغیرہ هم وی چې د ډاکټر سره تاسو خپل رابطه وکړئ. ورسره ورسره د سورت یوسف اولنې نمبر آیات وزر یول زل بسم الله الرحمن الرحیم وای، او غینه بعد سورت یوسف اولنې آیات په وای، بیا با 11 مرتبه بسم الله الرحمن الرحیم وای، او غینه بعد با سورت یوسف اولنې آیات وای، د آیات به 11 بار زل وای، 11 بار به وای، او هر زل ویلو نه مخکې به 11 بار بسم الله وای. او ځان باندې د مواو نور چې کوم فزیکلی سه کورس وي، سه ورزش وي، اکسرسایز وي، هغه مو سره وکړي، او د ستاسو چې کومه دا مینه ده الله پاک دې تا مینه پوره کړي او ترسره کړي. آمین یا رب العالمین. موږ سره په لاین باندې څوک دي؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. شکر خیر دی، فرمان خبره کې؟ آج فرمان خبره کوم مردان نگی. ها نه مردان نگه کراچی نه کراچی نه راغلی مگی او تینزل در خوزی که راغلی مگی. ها ها راغلی آج در خیر اصل راغلی مگی. خدا مونگل از کراچی نه سه خواگه ما اگر آوری کنم آسه می راوری جی انشاءالله که غیر دردم باشد. خدا مننه می روانی. او سویل بخواری مای جی ما اتر در خوب تابیس کرده ما خوب بیان کلی ما نیره مای جی خوب دنه تا پوست کما خجی ای پور والے مجھے خوب لی دلے واغا بھی چیزو درستن و پزان میں واچو لیا جی نو اغلی چرمکو مکمل لکا خجی نو بس یہ دم میں خوبی سے اختر گی میں غڑی سے دا خوبی جی جی او بلا خبر گا جی نو سرال تا کراچی کے بنگلے تا مقامق جمعات تے جی نو ممکن دی جمعی دا مون دی نو کسان دی دی نو سڑک نیری بھی سنگا جی نا نو هغه د پاسه ولاړ وای کنه ځان د صادر یا جانما ساتي نه نه دغه دا سپونه متلې جانما زونه دا غوړی کی خجی ها دا مکمل غوړی باقاعده خجی خجی ټیک ده تاسو ته جواب در کوم ډیر مهرباني فرمان صاحب تاسو موږ سره اوسئ مونگ برا شو لگ کاس طرف تا هم ساحل مور کاتلنگ نا دیر مشکلات او خبرې وکې اور خاوند نیم چون کې وفات شوې ده نور نارینه کور کې شتم نه خدای پاک د ساحل لا کامل صحت ورکی نستا سو د زړه تور او د سر تاج وګرځولې کی کم امیدونه تمناګانې ستاسو زړه کې دي بچی د پر الله پاک دې پټولو باندې پوره کی او صحت سره سره او دین علاوه تاسو وظیفه کوي عمده وظیفه د څنګه ما وخت ارس کا رب انی مغلوب فانتصر معنی عمده ده چې اے رب زما زه مغلوب یم بے وس یم بے بس یم ته زما مدد وکړه ته زما مددګارې نو په داسې حال کې خدای پاک نه عمده دعا عمده آیات وظیفه کول پکار دي چې سلورو طرفونو باندې لارې بندي وي نو خدای پاک مددگار بادشاہ دی په هر ځای کې د هر چا او د هر بندا تعاون او مدد کوي نو رب انی مغلوب فانتصر رب انی مغلوب فانتصر دا وظیفه په کثرت باندې کوي بغزبا وایي چې زما خور ده او داغي مختلف قسمه سوچونه فکرونه وسوسه ول راځي دي د پاره وظیفه راکې خجی موږ سره په لاین باندې څوک دی؟ السلام علیکم. وعلیکم کریم صاحب. څوک کم زینا خورې؟ زه کوهات نه خبرې کوم. نه سو خبرې کې کوهات نه د سهیل مور. سهیل مور خجی جی سهیل بغاړي ټي आवाज بند کړه کولاوي کړي سه مو خپل ځمکه خستی ده د سیزي فاراکه خپل کور واخلو خجی او بلا مصلاه مو زه دا هغه خبرې کوي خخيږي
نو سکول سبق ډېر تکړه ده خو خبرې خښېږي ډېر قابل ده خو بس مطلب ټینکي خبرې وې خښېږي. ښه جی ښه څه نومې دی؟ سهیل. همدا سهیل. ها خاجي خا خدای پاک دې اسانه کی زتا اصل وظیفه در کوم تاسو مون سره اوسې بغزه با خور د پاره وظیفه تاسو ځان سره نوٹ کې او خور لې ور کې دا وظیفه چې خور کې دا وای د سوره توها آیاتونه د سوره یاسین اخیری دو آیاتونه د وای روزانه هر مونږ پسې 21 مرتبه او بو باندې چفکې اسکی دی او د دین علاوه یا مقصتو یا مقصتو یا مقصتو دا وظیفه د په کثرت باندې کوي ان شاء الله العزیز دا مسله به الله پاک حل کی. رضوان د توربیلې نه دا خبرو ک چې مور ما چیلې منلې وا او اوس کچره پیسې ورکو کی کنه کیږي بالکل کیږي کچره چیلې او شم ټیک تا فقها لکی چې کچره چا نظر اومنلو نو یو سیز خاص کو پکې او دا غي په ځای باندې بل سیز ور کوي نو ور کول شي خو صرف دومره خبره ضروری شته په دې کې فقها لیکي چې چیلې چې کوم نورمال چیلې وي مثال طور پر پیسې ور کوي یا چاته راشن ماشن اخلي یا چاته داسې سبل یو سیز ور کوي ضرورت مطابق خو قیمت به کم معتبر وي قیمت به هغه معتبر وي درې قسمه مثلا چیلې دي یو ارزان دي یو درمیانه دي او یو ګران دي نو د ارزان بم ناخلی او ډیر ګران بم ناخلی د درمیانه چیلې چې کم دی د دې قیمت به اولګولې شي په مارکیټ کې په منډه کې چې دومره درمیانه چیلې په 100 روپې ملاويږي دا غي پیسو مطابق بیا کا نقد ورکې که هر څه طریقې کار باندې لګی نو بیا کول شي. بهرحال یو سیس د بل سیس په بدله کې نظر کې کیږي لکه څنګه فقهاء کرامو په کتابونو کې تصریحات موجود دی. وړې دمه طرف ته ځو چرته مزه مو سره اوسه واپس بیا راځو. دوستانو یوزل بیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ مون سره په لائن باندې سوکتی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہیلو السلام علیکم صاحب. وعلیکم السلام. سو کم زینا سید شریف عبد اللہ شاہ مجی سو کو عبد اللہ شاہ خجی عبد اللہ شاہ صاحب څنګه جی خیر دے صحا ہاں صحتونه خدی او خیر به مطلب کوم د بیمارې ما او نور خیر الله خیر سره او یو دغه نه کوم ورځ نه کوم جی ورونو ما ځګر سره سره دا شیخ ګل صاحب مبارک مو خوب کلی دلره خوب دلی دلې. هلو شیخ ګل صاحب پوینه شما شیخ ګل صاحب مبارک مو خوب کلی دلره مونږ دغه مریدان یو کنه خجی خا خا او شیخ ګل صاحب مو خوب کلی دلره زمون کر راغله د بدرګې دې تیری کړی خجی خا خا او نو لکم مخ یو نه بلا بل د کیو جون دی مو هغه سره ما دې خبرو باسو کو نو والا راکړه لار راکړه خجی شو ته ما یې درا ست وې چې څه جوړو کو څه دې الحمدلله خو دې خو ست دې له یو هغه یو په تل یو څنګه مو کور ته راغله ده زه هم په کور کې هم په کمره کې نه استه هغه پټه وې پم کوي جی او موږ ته او راوړل د پدا کې زه ما ولاړه بچی خجی خا او نو مې خوب دا ډیر لګا کی ته مخنی خاجی خا ډیر ډیر مهرباني ډیر مننه کو او عزتمن شي خوب تعبیر در کوم تاسو مونږ سره اوسېږي. خاجی دین علاوه مونږ سره منهاس سوات نه دا خبره اوکا چې زما خور رشتي کیږي ماتيږي اوسه شوي دا اوس بیا مسله مسائل جوړ نشي چې واده په خیر عافیت باندې وشي د دې لپاره تاسو وظیفه شروع کړئ یا علیو یا عظیمو یا علیو یا عظیمو 1100 مرتبه روزانه دوای یا علیو یا عظیمو. د دین علاوه کچره تاسو وظیفه کولې شی روزانه 700 مرتبه کن فیکون کن فیکون کن فیکون ان شاء الله الله کریم کن فیکون ذات ته دسترګو پرب کې بس تاسو ترتیب الله کریم برابر کی دم وسو زلې کم اس کم تاسو وای. فرمان وی چې د مردان نه چې زما کور والا دا او خوب کې بستره کې زیات چې کوم چپ کلی وی
دای په خوب کې لیدلې دي. نو دا هم ما بار بار عرض کړو چې کم تعبیر علما لیکلې ده، یا په کور کې د جناتو اثر طرف ته اشاره ده، او یا په کور کې د جادو طرف ته اشاره ده. د دې لپاره تاسو داسو کې چې یا مومیتو یا مقیتو دا 1100 مرتبه روزه نوای، یو 11 ورځې یا 21 یا 41 ورځې، او په دې اوبو دې باندې اوبه چوف کوي، په اوبو باندې چوف کوي او سکي هم، او کور کې چړکا وغیرہ هم کوي. نو کچره داسې اثرات وغیرہ کور کې وی، الله کریم به تاسو ته نه محفوظ کی. یا مومیتو یا مقیتو 1100 مرتبه، یا 11 ورځې، یا 21 ورځې، یا یو سلو خلاصې. مون سره په لاین باندې څوک دی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی سو کم زینا؟ جی جمشید ٹیک سلا نہ خبر کوم. جی جمشید سے کم زینا ٹیک سلا ٹیک سلے نا؟ آو جی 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 خجی دغه جی بابا بچی میرا جی او هغه دی دغه چې کوم دی میډیکل غاړي ته دغه زیات تر دغه دی کنه جی څه شه دی داخلي لپاره انټری ټیسټ لپاره خجی او جی نو موږ کول والا چې دا ناغه هوله بلا دغه کو پروس کا لغا پاغه کې پاتې شو لته نا خجی هغه بار بار ما ته وی چې مفتی سي ته دغه کا ستاسو پروګرام دې په شواک باندې ګوري خجی ها او ناغه وی چې ته مفتی سي ته وای چې الله پاک دې په دې پیانه ولا چانس بیا را روان دي نو چې دا چانس دې خطا نشي بس الله پاک دې نه خطا کوي خدای پاک دې سره در ټولو کامیاب کړي او وظیفه در کوم در الله تاسو موږ سره اوسې خجی خجی نو موږ سره د جمعې په ورځ باندې روډ بند وی او صفونه پاچولي فرمان سیب دا خبر هم وکړه چې آیا په د سرک د پاسه روډ د پاسه مونږ کی کنه کیږي روی زمین باندې چې سو چرتم او درېدل مونږ کیږي خوشر داوی چې کم زبانې مونږ کیږي دا صفاوی پادشو روډ امکانات دادی چې په دې باندې خامخا خلک ګرځي ګاډي ځي راځي نو داسې د پلیتې امکانات پشتا خو چې کله بیا انسان جانماز په واچي صف وغیرہ په واچي نو مونږ خو په صف باندې جانماز صادر باندې کوي او دا صفاوي نو لحاظه مونږ کیږي هیڅ قسمه حرج پکې نشته هغه ځان له مسله ده چې روډ بند شي خلکو ته تکلیف وي اسوي اسوي مسله یو خرا ده خو باقی مونږ کېدل پر روی زمین باندې په هر ځای کې کیږي خو چې کم ځای باندې انسان دا سلور اندامونه لګي دوا یعنی دوا لاس دوا خپه دوا زنګونان او دارنګ دوا لاسونه او تندې داسې چې صفاوي نو مونږ پکې کې انسان هر چرته ودرېږي دین علاوه مونږ سره دا خبره وکړه چې سوهیل مور کوهاټ نه چې سوهیل خو ډیر قابل دی خو ژبه نخلی د سورۃ طه چې کوم آیاتونه مبارکه دي تاسو ورته وای او سوهیل دې په خپل باندې وای رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي دا آیت کریمه ډیر زیات مجرب ده هغه وجه دا چې حضرت موسی علیہ السلام مبارک چونکه ماشومتوب کې غس کروټه خلیته چولې وا هغه د وجه نه د حضرت موسی علیہ السلام جبه کې لګ لکونت غوندو نو الله تبارک وتعالى دا آیاتونو مبارکاو کې د موسی علیہ السلام دا غی ذکر کړی دی نو موسی علیہ السلام به دا تلاوت فرمایلو او چې کم زبان کې خو الله کریم قران کریم کې چې کم تعبیر ورکړی هغه امداد چې رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي نو د لکونت په عربه موسی علیہ السلام امدغه ورد فرمایلو نو دا ورد په خپل باندې کې یو کچري څوک نشي کولی ماشوم وي نو مور دی ولکه پلار دی ولکه خور دی ولکه نو ان شاء الله دې سره به اسانه شو پاد شو د نور ذاتی کور د پاره مشکلات حل کېدو د پاره روزانه 313 مرتبه آیت الکرسی او خاص کر د جمعې پرز باندې د جمعې مونږ نه بعد تر ماخامه پورې 313 مرتبه آیت الکرسی پابندی کوي الله کریم بم د خپل کور خاوندان کی عبد الله شاه سے ویل چې ما صاحب مبارک حضرت شګل سے رحمت الله علیه په خوب کې لیدلې او هغه مونږ کور ته راغلې او اور داغی مریدانو کې مونږ راځو نو یو نیک ولی او پاک ولی په خوب کې لیدل یو نیک انسان په خوب کې لیدل چې دا د انسان د نیکه او د ترقه په دین کې هغه طرف ته اشاره ده او خیر او د برکت راتلو طرف ته اشاره ده چونکه حضرت سیدنا شغل صاحب رحمه الله تعالی زما خپل
مرشد او دا سچي تاسو ته وظایف دا سچي دي دا تقریبا دوم دغه صاحب مبارک غفیزان او برکت چې تاسو ته ملاویږي الله کریم زبونږ د صاحب مبارک رحمت الله علیه په قبر انور باندې کروڑها او رحمتونه او برکتونه نازل او فرمای. جمشید صاحب هم دا خبره وکړه چې انٹری ٹیسٹ پارا زما د بچے اللہ پاک دے کامیاب و کامران کی اغوی تو وای چې وظیفہ د اوس نا ځان سره جاری و ساتی د سورۃ حشر اخیری درې آیاتونه هو الله الذی لا الہ الا هو دا آیاتونه مبارکه د سحر مزنباد 21 مرتبه وای انشاء الله العزیز پر ڈیلی بیس باندې اللہ کریم بھی کامیاب و کامران کی. باقی دعاګانې به ورته کوو. اللہ پاک دی ہمیشہ د پارا په دواړو جہان امتحاناتو کې سره زموږ د ټولو کامیابی کامرانی نصیب فرمائی. پلائن بانے سوک تھی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سوک کم سے نا جی احمد مور جی سخی تب طبیعت او بالکل استاس و دعا گانے دی جی مفتی سے دا سکوب میں کتنے دی زما خاون چیدین او او دا چې د باثروم څه تکلیفې وته چې باثروم څه ما د شپې نه زه ورته امتحاد کول سره زما دا خوب مې کتلې ده نو چې زه ورسره لاړه شم باثروم ته نو دا زیاده مغر والی خپل آواز د آواز د خوراکې کټکیږي. دوباره کوشش وکړئ اور بعضی خوبونو طرف ته دھیانم مکوئ. خوب انسان چې اودشي خامخا سخه به خوب کې ویني نو لہذا د خوبونو ټینشن ما اخلي. ټیک ده جی. ها د پروګرام په اخر اخره کې به مونږ سوالونه هم شریکو او هغه سره یو ځل بیا چونکې زبه دوه خبرو لږ وضاحت وکم. یو دا چې دوستانو زمونږ نن 7 تاریخ دی 7 ستمبر 2022 تھے خو لیکن کلچ 7 ستمبر 1974 پدے باندھے پا پاکستان پا قومی اسمبلی کی او بل پاس شوئے ہو قاد تحفظ ناموس رسالت پا نوم باندھے چې قیدیانیان چی دا دین اسلام نہ خارج دی او قادیانان هغه خلق دی چې کوم خلق دا عقیده او نظریه جوړه کړې و چې مرزا احمد قادیانی دا د الله نبی دی اعوذ بالله. نو د پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله وسلم مبارک نه بعد بل نبی نه دی راتلونکي ناراضی نه راغلی نه براشي. نو چې څوک دا عقیده لري نو دا انسان کافر وي دا انسان د دایره د اسلام نه خارج وي. نو چونکې مرزا قادیانی خپل یو ټولګی جوړ کړی و هغې په نسبت باندې علما کرامو یو جرګه جوړه کړه او ډیر محنت نه بعد په 7 ستمبر 1974 کې آئینی طور باندې دا یو قانون قرارداد پیش شو چې قادیانیان دایره د اسلام نه خارج دي او دا کافر دي. نن هغه تاریخ نن په دې تاریخ باندې دا یو عظیمه کارنامه په تاریخ کې شوې وه. په دې باندې مانند ځکه خبرونه کې چې سبا جمعرات ورځ ده او په دې موضوع باندې سبا پروګرام به انشاءالله ولز کیږي. خو ټولو دوستانو ته دا گزارش کوم چې سبا نه پروګرام څوک هم مس نه کوي خامخای وګوري او چې چانه مس شو یوټیوب باندې وګوري. او بل گزارش دار سکول غواړم چې مونږه د سورۃ یاسین ختم شروع کو د نن نه انشاءالله چې څوک یو یو ځل سورۃ یاسین وای او چې څوک څومره تعداد کې ویلې شي کم کم کسانی وای په سکرین باندې چې کم تاسو د واتس اپ نمبر وینئ پدې باندې تاسو موږ سره ضرور شریک کړئ. څومره تعداد وي د کم ځای نه وي څوک وي نو تاسو موږ سره خپل میسجونه شریک کړئ چې څو ورځې بعد بیا موږ دا ختم پوره شي په زرګونو تعداد کې سورۃ یاسین ویل شي چې ملک پاکستان د پاره خپل ځان او د بل د پاره دعاګانې وکړو. امید لرم چې په دغه ختم کې موږ سره شریکېږي او سبا پروګرام به کلم نه مس کوي چې څوک زموږ د پروګرام سره مینه ساتي سبا پروګرام به ضرور ګوري انشاء الله. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.